تا ما تا ویل حسن می خواگ پردی کتو کے ما ویل زڑو دیران یوڑو پلی دو کی تا ویل ما بر یادگری دما لوزانا ما ویل سیم بندی پات کڑو کے ما ویل تا تا ببک ملار درس ما تا ویل سری کڑا گریوان پلی ونو کی ما ویل تا تا ببک ملار درس منو تا ویل تلیم دا تہجدونی مشپو کے دا سنا اللہ سبحان اللہ ہوئی کنا زی ما ویل پلتا دا سراب میوار خطا رے تا ویل دری بکر ملاس پوری وطو کی ما ویل ماتا دا شیطان قابلشتنو تا ویل ماتا رفت مقرا پسلگو کے خدا یا چی لری دروزی نوے حل تکی ملنگ وے خود لین وے حل تکی ملنگ وے خدا یا چی لری دروزی نوے خدا یا چی لری دروزی نوے حل تکی ملنگ وے یو زلیک درگ لم حرم تدا یو زلیک درگ لم حرم تدا یو زلیک درگ لم حرم تزو بیا بمی دا ہچا نگلی نوے بیا بمی خدا یا چیل ری دروزین وے خدا یا چیل ری دروزین وے حلتا کی ملنگ وے عاشق بویل چی خلیل ما ہر عاشق بویل چی خلیل ما ہر عاشق بویل چی خلیل ما عشق کو دا اور مقابلین وے عشق کو دا اور مقابلین وے حل تکی ملنگ وے آواز را کے حل تکی ملنگ وے باران دے سیب دا بوری گی سبحان اللہ خدا یا چیل ری دروزین وے خدا یا چیل ری دروزین وے حل تکی سبحان اللہ حل تکی ملنگ وے حسی ڈبی مدہ غم بدر یا غنتی بیتی غیم کٹلنو مالی دی چھ دلین دی درز راخ کی پا درز پلندو یما وشتلے لوگوں تے خود امینی آواز راکی کرنا او مالی دی چی دلین دی درزو راکی تا درزو
پلندو یم وشتلنو اک دا غرون غرزی دلوی بیا پاسی پاسی دینشی دا زڑنو غروزی دلیا اے حرشی ووڑی پا بلا دا تور ظلمو حقا ندے بیا تر کور رسی دلنو مطلب دی دیارے نو دل برا پڑھ کے بغورے غردے نہ گورے سی مطلب دی دیارے نو دل برا درہماستر کی دی ولی نگنڈلے دایا چیئے لیری دروزی نوے دایا چیئے لیری دروزی نوے حل تکی چھرکا خدایا چیل ری دروزی نوے خدایا چیل ری دروزی تو دیکھا حل تکی ملنگ وے ولی بمنصور بسر ددار خطو ولی بمنصور بسر ددار خطو ولی بمنصور پسر دار خطو سبحان اللہ امام غزالی فرمائی کہ دغه وخت کې زوی ما په دار نه کوس کړي وي چې منصور ملامت نه دی دار منصور ولی بمنصور بسر ددار خطو دار خطو ولی بمنصور پسر ددار خطو عشق کو دا مرغ شلندی نوے حل تکی ملنگ وے خدایا چیل ری دروزی نوے حل تکی ملنگ وے یا رستا دا در فقیر ملنگ یارا یا رستا دا در فقیر ملنگ یارا یا رستا دا در فقیر ملنگ یارا یا خو میانس کی دمر فاصلی نوے یا خو حل تکی ملنگ وے خود لین وے حل تکی ملنگ وے خدایا چیل ری دروزین وے خدایا چیل ری دروزین وے حل تکی ملنگ وے